وموږ تر وخت له مخه دا ورته ویلي چې دا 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 کارونه څه کوي دا اخر کې دا موږ ته درېږي و دې وطن ته او په دې اور کې دا وطن هم سوځي دوی سر نه خلاصوي نن چې دا اور راپورې وتې ودې خواته اوس په نارو په بغار اخته دی اوس دا ونې درنې درنې خرڅې کوي او ټیک دی د خرڅو په بدل کې بیا دولتونه هم راځي لیکن پکې سوځي څوک پکې سوځي ځمکه پښتون کم پکې سوځي پښتون کم پکې تبا کړي ټول پښتون کامې اپایجه کوي اوس به قسمتۍ ځخه چې بیا همدې پراکړي اوس بیا به زه څه کوم زما خلکو به د ځان د بچاو دپاره د ځان د ډوډۍ دپاره د ځان د روزګار دپاره یو خو موږ په وطن کې روزګار هېڅ نه دی راپرېښي د روزګار دپاره کراچي یو داسې ښار دی چې څخه لاړ شي هلته مزدري کوي په کلو کلو له خپلو بچیانو ورک دي چېلته جنګ ولګېدی اپرېشنونه شروع شو دا خپل بچیان دا خپل فیملیانې پسې لاړو پلار زوی بچی هلته چې په کراچۍ کې روزګار کوو دا پسلانو هلته کراچۍ هلته دستي دا ام کیو نه راګډه کړي چې طالبان وروي په سواد کې اپرېشن شروع شو سره ورونه غورځي بومان غورځي د خلکو څه کې برکمه بځي دا غریبان راغو د پېښور ته او پنډۍ ته او چې لاړ شو هلته به یو روزګار یو ډوډۍ به هم ګټي ځان به هم بچاو لیکن په پنډۍ کې چا مکان به کرایه نه ورکوه چې دا ټول طالبان دي دا ټول هلته کاري دی نو پښتانه اوس پخپله به کار دي چې دا سوچ وکړي چې دا ونې خدمت موږ وکړي دا ونې جنګ موږ وکړي سوویت یونین رنګه طاقت مو ووایي نن ماته د دې داسې لامې لاوژي چې څوک مو پنډۍ کې په کرایه مکان نه راکوي څوک مو د روزګار دپاره کراچۍ ته نه پرېږدي اخر دا جنګ موږ د چا دپاره وکړو نو اوس وخت راغلی دی پښتون د په خپل ګریوان کې وګوري نواب صاحب پښتون کام یو امن پسنده کام دی پښتون کام هر وخت امنیت خوښ کړی دی تاسو څه فکر کوئ چې نن پر پښتانه چې دغه تور لګول کېږي چې دی یو ترهګر دی دی به د دغه توره څخه ځان څرنګه د باندې راباسي څنګه به دا ثابتوي چې زه پر امن قوم یم زه ترهګر نه یم زه یو کال مخکې تر سوي کال په مۍ په میاشت کې غرمن کابل ته تللی وم او له کابله څخه بیا هرات او بیا د یو دوست ملګری مو د هغه د بچي واده په کندهار کې نو ډېر اصرار دا وکړي چې ته به خامخا راځې نو ما دا فکر هغه وکړي چې چلو په دې بهانه به زه کندهار هم ووینم نو کندهار ته چې ولاړم هلته په کندهار کې د کندهار مشرانو سپین ږیري دراغو د کاکړو مشرانو تاسو معلوم یې چې د طالبان ټول لیډرشپ شو تقریبا پاکي کاکړان او پر کاکړو دا لیبل لګېدلی و چې دا ټول بس طالب دی اوس هم په دا دور کې بیا ما مجلس ورته وکړ چې پر تاسې دا تور لګېدلی دی ول هو دا داسې دی موږ ته په دغه نظر کتل کېږي نو ما له دې توره به ځان خلاصوي بیا هم په دا بله ورځ د کرزي صاحب ورور ډوډۍ را لکړي وه د غرمې نو دا مشران هلته ټول وروسته اعلان په وکړي چې په الیکشن کې به تاسې ټول یونایسل کوم پر کاکړ کوم چې په افغانستان کې په هر ولایت کې په هر ځای کې به ودی دا به د کرزي صاحب مرسته کوي او په الیکشن کې به ووټ ورکوي او دا لیبل به له ځانه لرې کواستوي دا تور چې پرتی لګېدلی دی دا طالب دا به له ځانه لرې کوي بیا د افغانستان پر ریډیو پر اخباراتو په دې کې راغلو او تقریبا دوی دا فیصله وکړه چې موږ ووټ وکړي صاحب تور کړو اوس دلته پاکستان کې هم ما درته وویل چې هغه د مشرف انټرویو چې طالب
پښتون ټول طالب دی او طالب تر القاعده زیات خطرناک دی پر موږ دا تور لګېدلی بلکې چې هر چا ږیره او پګړۍ تړلې ده پر هغه دا تور لګېدلی په اسلام آباد کې به زه سینیټرونو کله به روان وو چیکینګ به شروع وو ځای به پولیس ولاړو چې چیرې به د ږیرو د پګړۍ واده پیدا کوی هغه به د را ووی اوس څوک به راګرځلی وو پښتون به په پښو هغه به خلاص وو نو اوس وخت دا راغلی دی ما بیرته دا خبره اخکوم چې پښتانه د په خپل ګریوان کې هر پښتون وګوري چې د دې توره به ځای خلاصوي دا جنگ د پردیو جنگ دی دا جنگ کې ګټې نور وړي مقاصد نور کو مناسب وي او د جنگ ایندن سي دی هغه پښتون جوړشي دا جنگ ګرم کړی د پښتانه په وینه دی پښتون به د دې تور ځان خلاصوي نواب صاحب د پښتنو د مشرانو د کام د نورو خلکو و پارلماني کردار ته تاسو کوم نظر لرئ چې دوی په پارلمان کې خپل کم کردار لوبولی دی نورو یو خو بدقسمتي دا ده چې په دې ملک کې پارلمنټ برای نام پارلمنټ چې اکثره په دې ملک کې یو فوجي ډکټرشپ اوسېدلی دی فوجیانو دلته زیات رول کړی دی حکومت یې کړی دی